ورور سوال کړی دی، وی زمونږ د جماعت امام یو ناشنا کار وکړو، وی داغه خواله دا مریضان زی راځي او هغه وله ادوه کاره وکړو. یو خو هغه دا مشهور دی په دې باندې چې د خلکو له دا پاڼو کې او په کاغذونو کې څه لیکل میکل کوي، وی مونږ ته پته نه چې دې څه لیکي او د خلکو له ورکوي. خو یو کار یې دا وکړو چې زنانه پسې راغلې وه بیماره وه، او ده ورته دا ووی چې ته به توره چرګه حلاله کې او د دې چرګې دا وینه به بیا کومه چې وینه وبهیده دا به په خپل جسم راکاږي، او دا چرګه به بیا غزار کې یو شړ میدان کې. نو موږ یې زه یې شکی کړم چې ده پسې به لمونځ کېږي او که نه. جواب د دې مسلې هغه دا یاد کړي، که چېرته دا خبره یقیني وي، یو خو دا اورېدو قیسې دي، دا اورېدو په قیسو باندې کار نه چلیږي، خو یو سړی وایي چې ماته یقیني پته ده چې دې کس دا کار وکړو. د دې ملا او امام د دې زنانه نه دا مطالبه چې ته به چرګه توره هغه به حلاله کړې، بیا به د هغې دا وینه په خپل بدن ولګې او بیا به په شړ میدان کې گزار کړې، نو ته به ښه شي. دې کې تفصیل ده. که چېرته د ده دا عقیده وي چې یو څاروی چې د هغه غوښه خوړی کېږي، ولې ورسره دا ټکی وایو؟ نه نه، ځکه چې په دې قیسه کې څه شی دی؟ چرګ دی. چرګ حلال دی که حرام؟ حلال دی. که چېرته ده دا عقیده وي چې یو څاروی چې د هغه غوښه خوړی کېږي او غوښه یې روا ده، دی حلال کې او رنګ یې توري او دا وینه بیا په بدن ولګي، دې سره الله مرض ختموي، نو دې جاهل دی، په شریعت هم نه پوهېږي او په طب او په ډاکټرۍ هم نه پوهېږي، او دې په شرک اصغر کې واقع دی. څنګه شرک اصغر دی؟ ځکه چې دې هغه اسباب استعمالوي چې هغه اسباب نه کوني دي نه شرعي دي. یعنی شریعت دا نه دي ویلي چې د بیماری د ختمولو یو دا طریقه ده، نه کوني اسبابو کې دا شته. ډاکټري اصول ټول رواله، د حکمت اصول ټول رواله، په یو ځای کې دا خبره نشته. نو دې پوه کول غواړي او ده ته ویل غواړي چې ته په غلطه یې، ته په ګمراهۍ کې، او دا کار ستا ناروا ده. که چېرته د ده دا عقیده وي چې دا چرګ چې حلال کې دا تور، او دا د پیریانو دپاره اکثر حلالوي دا مشرکان، او یا یې حلال که خو د الله نوم به پینالي، نو دی بیا مشرک دی په شرک اکبر کې واقع دی، په لوی کفر کې، په لوی شرک. او غالبا الله اعلم زه بعینه دغه سړی نه یادوم، خو عامه خبره کوم، غالبا کوم سړی چې خلکو ته دا تور څاروی او وینه او شړ میدان کې او دلته وکړو، دا اکثر جادوګر کوډګر غونته کی دی، دا کیسې خلکو ته بیانې، او دا د جادوګرانو کار دی. نو بیا دوی دا ذبیحې ولیکئ، دا دې دپاره کوي چې په دې طریقې سره دوی پیریانو ته ځان نږدې کوي، شیطانانو ته. شیطان ورته څه وایي؟ وایي ته په چا داسې کار وکړه چې هغه د الله د نوم نه علاوه زما په نوم باندې څاروی حلال کړي، بیا به دلته زه دا کار وکړم. نو هغه ولې بیا دغه کار کوي؟ نو دې په شرک اکبر کې واقع دی. مونځ خو ده پسې بالکل نه کېږي، ځکه چې خپل مونځ نه کېږي، خو مسلمانانو ته هم ویل غواړي چې ګوره دې سړي نه ځان لرې ساتي، ځکه چې دې په شرک کې واقع دی. عام زه تاسو ته دا وایم، ما یو پیر یو بیان کړی، یو پیر نه بلکې دوه درې پیرې ما دا خبره ذکر کړې چې د جادوګر کوډګر یو څو نښې دي. په هغه نښو کې مشهوره نښه یو دا ده چې دوی وایي چې څاروی به حلال کې چې رنګ یې سي توري یا سوري یا سپینی، او بیا به وینې سره دا وکړي، او بعض وایي په دغه وینه باندې او بیا آیتونه ولیکي، او بعض وایي چې دا به بیا په مقبره کې خښ کړي، او بعض وایي چې شړ کنډر ته به گزار کړي. نو دې سړي جانچ پړتال وکړه، دا سړی به غالب ګومان دی دا جادوګر او کوډګر دی. دغه شان د مور دې وایي څه نوم دی؟ ستا نوم څه دی؟ او د مور نوم څه دی؟ یعنی اوس که دم درود وایي یا ډاکټري کوي یا حکمت کوي، نو په دې کې د مور نوم ته څه ضرورت دی؟ څه ضرورت به دشتي؟ نه. خیا دا وایي چې ماله به
د خپل جسم یا د مریض د جسم ویخته راوړي، یا به د هغه هغه کپړه راوړي چې دننه استعمالیږي، بدن سره لګي، بنین، پرتوک وغیره، دا به راوړي. یا په کپړو باندې ورته څه شی ولیکي، سمنتري منتري، او دا کپړې به استعمالوي. یا ولې څه لوګي څه شی ورکي چې دا به لوګي کې په مقبره کې په کور کې په شړ میدان کې پوه شي چې دا سړی بیمار دی. او دا قصه زموږ په دې ملکونو کې عام چلیږي، عام چلیږي. او اکثر د زنانه ولا ورماتي، اکثر زنانه ورماتي. نو ډېر احتیاط پکار دی دې مسلو کې، او د خپلو عقیدو، د خپلو بیبیانو، د خپلو لونو خویندو میاندو، او د خپل مال خیال وساتئ چې داسې قسمه ډاکوانې ځنه ونه وي. بعض به کوي نه موږ جسې دم اچوو، بس دم اچوو، دم چې ته وګورې هغه دم اچوي، صحیح خبره. خو دې سره د دې چې صرف دم اچوي دومره دوکې به کوي چې ته به حیران شي. یعنی د دم د بعضو ما اورېدلي دي، وایي د یو کس دم چې اچوي 1500 روپۍ د ده فیس دی، او 10000 روپۍ او 15000 روپۍ. نو اوس دا وایي زه دم اچوم، خو دوکې، دړاکې، درو، د خلکو سره ظلم زیاتی، دا په کې شته. نو د الله نه یره پکار ده دې خلکو. او دا دروازې چې دې کولو کړ، دا لوی د فتنې دروازې ده، او لوی مال پرې ګټلې کېږي، لوی مال. ما ته یو کس، یو بل کس یاد کو، وی هغه دوبۍ ته خلک راغواړي د ملک نه، یوروپ ته راغواړي سره د ټیکټ د ویزې، او بیا چې دا کار وشي، یعنی د چې کوم کرتب دی هغه به کوي، او یا که صدم درود وي هغه به وکړي. بیا د هغې نه بعد د دوی اتفاق شوی چې دومره دومره پیسې او ما در راکړي. نو د الله نه یره پکار ده. بیا دی وایي چې دې څه لیکل کوي. نو د لیکلو باره کې که دی چېرته قرآني آیتونه لیکي، دعاګانې لیکي، د هغې نه تعویزونه جوړوي، نو کار یې ناروا دی، خو شرک نه دی. کار یې څه دی؟ ناروا دی، شرک نه دی. موږ پسې بیا کېږي، خو دا که ته بل څوک وګورې چې هغه غوره ده دنه، دا پسې مونځ کوه. او که چېرته دې دغه منتري منتري لیکي، دا کوډګرو دا اکثر تعویزونو کې دننه چې غیر الله ته چغي، یې په کې داسې کرښې لکه چرګانو خپې جوړې کړي، عقیده ده بس د څه شي سره جوړه شي. وګوره دا یاده کوي رسول الله سلم حدیث کې وایي، من تعلق بشیئن وکیل الیه، څوک چې کوم شي پورې ځان وتړي که نه، زړه پورې وتړي، الله یې دغه شي ته حواله کړي. نو الله به دې بیا د دې چرګانو دې خپو ته حواله کړي، نو او دې کیري بارې چې کوم وباسي دې ته به دې حواله کړي. نو بیا دې شرک کې اخته دی، بیا پسې مونږ شاته نه کېږي.